نبی علیہ السلام دیوی جنازین واپس راتلو چیوی زنانا روڑی تا دبلنی درخواست وکړو. نبی علیہ السلام د خادمانو سره تشریف یوړو. ډوډۍ ورته مخکې کېښودی شوه. نو خلکو ولیدل چې نبی علیہ السلام په نوڼۍ ژوند وخي، خو نوڼۍ تېرېږي نه. نبی علیہ السلام وفرمایل داسې معلومیږي چې د دې چیلۍ غوښه د مالک د اجازت نه بغیر اخیستې شوې ده. هغې زنانا عرض وکړو ای د الله رسوله ما د کنډک نه د چیلۍ په بیه اخیستلو دپاره سړی لېږلی و، هلته میلاو نه شوه. ګاونډي مې چیلۍ اخیستې وه، ما هغه ته قیمت ور ولېږه، خو د هغې خاوند هغه خو نه و، خو د هغې ښځې چیلۍ راولېږله. نبی علیہ السلام وفرمایل چې په قیدیانو ډوډۍ وخوروئ. دا د نبی علیہ السلام د لوی شان په مقابله کې یو مشتبه د شک څیز په مرۍ کې انختل څه عامه خبره نه ده چې د نبی علیہ السلام ادنا غلامانو ته هم د دې قسمه واقعات پېښېږي.